اختر اختر کلی موقع دا چی منگ دیو بل سر بگی خپلی رشتی مضبوطی کو کلی موقع دا دچا سر چی دیو رانا فدی اختر کی وسر سکا کلی موقع دا موتا پکی دا کلونو کلونو آگا ارانی آگا جگڑی آگا پکی ختمولی شو اللہ برا لاجر رائی کی دا کلی موقع دا چی منگ دا خپلوانو تا پوسو کو مسافر ته زدا یو ټول ته ټلیفون کوي نن سبا خو ټلیفون دا نیټ چیرا وتی نو سړي پری دی او پری ټلیفون د دې هو کټ کی زم دی ځوانم پراتی ملا وی پری ټلیفون چې چا بدیش زه خپل ځان دی ایمو دا ټلیفون چې بکی دا شنه نه استعمال دی ای چرته نه دی استعمال کړی یو پیر رہتا کور کی چاوی چرا ایمو روا چو دا خیدی بانی تلیپونو را بیتا بکوی آجی با ایمو می روا چو سنگا طول تخل کتا میسی جلال شی چاسر زمان امبر جو بی ایمو بگشتی او دوم را بیا موقع نمی لائی دا ماتا چرا پروگرام زی بیا ڈیلیٹ کم واللہ ما تا دور موقع نمی لائی دا نبی میں غنیت بن کو چی نیٹ بھی بند کرو ٹیلی فون بند سنا کر میں ڈائریکٹ ڈیلیٹ کرو پھر ٹیلی فون راشا ایسے پرو تو شیخ سر تو بھی ٹیلی فون کو راشا ایسے ٹیلی فون ہوا گا ٹیلی فون دے چیتے پہ پیسو بندی گی پتہ جو بھی لے نو پھر ٹیلی فون ابولیز میں دے ملگر تو خبر کو لے یو کس رہتے ٹیلی فون کو خوشے میں پہ ٹیلی فون بانے گوتے کھو دے نو مے یار دا بجے سم ضرورت ہی سخت ہے ٹیلی فون میں اوچت کو چے میں اوچت کو ما سلام علیکم اس کی جگہ دا جی نے سلام علیکم سر وہ نہیں نو ما ہوتا سلام علیکم میں دے اگ وعلیکم السلام نے ما تو ایمو دے کولا کو بے بن کو ایمو دے کولا کو بس تک بے رب سے بس کولا کی جی درویش کو مجھے خبر دے سر کو نو نن سے بدا ایمو دے شیلی من رو تیلی چھ بدی کیو سڑے دخ پل تر تپوس نکی دا ماما تپوس نکی دا کاکا تپوس نکی دا ترور تپوس نکی دا بچو تپوس نکی دا بے سور بخیل سڑے دے نو خکولی موقع دا چھ موتا دشمنی آنی موتا زرکی چھ سدی یو بلتا رس ختم کو او زرون یو بلتا صفا کو او دا بنای چھ آگئی نکی اپری دے کہ ہر سکے ہو تو خپل طرف نہ خپل جمہوری ادا کر اللہ بدل اجر در کی حدیث کی رازی پس یہ مسلم کی دا حدیث تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس یہ کس را گویا رسول اللہ زما خپلوان دی اصلهم و یقطعونی زو سر ولیان ساتم خوغوی نساتی ز خپل ولی ساتم خوغوی نساتی او زو سر حکم غور سر بد کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ پا دے خپل طریقہ اوسا تا چی پا دے کم طریقہ تا دا گوی پا خلو کی خوری و یری ورا چی وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ ظَهِيرِ او اللہ دا طرف نتا سر مرست کون کے دے ما دوم تا علا دالک سو پر تا پا دے حال اللہ با دے مرست کے تا پا دے حال اوسا دو تا پیغمبر ونو جو خا تا سر بد کی و تو سرم بد کو خا تا سر رشتی نساتی تو سرم بساتا نا نا نساتی تیسا بد کئی تو سر فکو دخ کلی موقع دا چی من یو بل سر رشتی تا زکو یو بل سر مرگرتیا تا زکو یو بل خوالا لار راشو دکشن اتما خبر آگا دادا طول تزما دا نسیت چی گره اختر دے خود درون خلکو اختر سنگی دے درونو مؤمنانو اگر دیسی اختری چی دوی پکی غریبانان نہیں رہی ستا بچے سمر خوشحال دے تانا تاوی گرہ تاوی گی داغا یتی مانا نو سوچو گی گرہ جپلا ری نشتی ستا خز سمر خوشحال دے و نکریزی لگولی دے و نوی نوی کپڑی و خوشحالی یعنی آغا خز غریب سوچو گا کونڈ جناست دا اخاونی جی مڑ شوی دے او اخاون جی تلاک کردی دا غریب مناست دا اگو تا پوسی موکر نو زمان طول تا دزرن دا نصیحت تی چی پا دی اختر پا دی موقع کی و دا خوشحالو پا دی موقع کی غریبانان
بچولے میرا گستی خواہ چکم غریب دے داغی دو بچی اگیلا حد کشن بیا تم دا کارو کی تیم کی تیم کی تیم کو من طول دی سی کو یو یو کور اغم دزان سرا د خپل بچو د سرا دا غو د مشمانو کارو کو خپل خزله جوړه وړو د وره وړو اغه له سره مرو نو کم غریب به پاتیش کم هر یو د جذبه ولر والا دا شرط پکې دی چې هر یو د